د نظم عنوان دی چې هر پښتون د و غلام دی، هر پښتون د و غلام دی، څوک له ژبې اویزان دی، څوک اخته په ویر د ځان دی، څوک خوړلی تور زندان دی، څوک په ماتو خپو روان دی، څوک خپل رزق ته حیران دی، د چا خوب له ویرې ورک دی، د چا هسې زړه را ډک دی، د نفرت هوا لګېږي چا په چا ایښی ټوپک دی، د دې ځمکې قتلګاه ته حق حیران پورته فلک دی، د تاریخ ملا یې تغمې شوه دا پر چا کړی ګزار دی. ته به وایې که مارغه دی چې پښتون د نړۍ ښکار دی. هر پښتون د و غلام دی، څوک له ژبې اویزان دی، څوک اخته په ویر د ځان دی، څوک خوړلی تور زندان دی، څوک په ماتو خپو روان دی، څوک پر رزق ته حیران دی، د چا خوب له ویرې ورک دی، د چا هسې زړه را ډک دی، د نفرت هوا لګېږي چا په چا ایښی ټوپک دی، د دې ځمکې قتلګاه ته حق حیران پورته فلک دی، د تاریخ ملا یې تغمې شوه دا پرې چا کړی ګزار دی. ته به وایې که مارغه دی چې پښتون د نړۍ ښکار دی. هدیرې تر ښاره راغلې هر یو ځای شهید آباد شو، لا شروع نسل کشي ده چا ویل وطن آباد شو. دا ستم د کوم یزید دی؟ د جماعت محراب شهید دی، سور په وینو کې امام دی، هر پښتون د و غلام دی، هر پښتون د و غلام دی، د کتاب نه نفرت دی، د نصاب نه نفرت دی، د ازغو کروندګر دی، د ګلاب نه نفرت دی، په تیرو رو ریبل کېږو، د غنمو نه ارزان یو چې اوبه ترې څښلی نه شو موږ د داسې سیند مرغان یو. په خوبونو کې جنګ وینو د تعبیر نه مرور یو، دا زمونږ خپو کې چې پروت دی دې زنځیر نه مرور یو، دا زمونږ خپو کې چې پروت دی دې زنځیر نه مرور یو. شملې ډېرې دي سر نشته، د پښتون یو ریبر نشته، بې حیا او بې پردې شو، د کورونو مور نشته، په هر کور کې ویر ژړا ده، په ښادیو کې غوغا ده، بې دوزخه په اور سوځي که کابل که پښتونخوا ده، ړنګ او بنګ یې در او بام دی، هر پښتون د و غلام دی. هر پښتون د و غلام دی، له نقشې نه موباسي ټول جهان راته یو شوی، لو نقشې نه موباسي ټول جهان راته یو شوی، خپل لاسونه ترې نساتو خپل ګریوان راته یو شوی، داسې حال ته یو راغلي چې نه مړي و نه ژوندي وو، ټول جهان مو تماشه کړي د پاړو د لاس ډولګي وو، ټول جهان مو تماشه کړي د پاړو د لاس ټولګي وو، هر څراغ مو باد وژلی د تیارو په تواب سر یو، خلک وختل سپوږمۍ ته موږ لا هسې در په در یو. هر څراغ مو باد وژلی د تیارو په تواب سر یو، خلک وختل سپوږمۍ ته موږ لا هسې در په در یو. لا دمه تر دې دمه خدای خلاص له جنګه نه شو، د نفرت په دې تیزابو دې نه زیات بدرنګه نه شو، چې څه وایو وژل کېږو چې څه نه وایو ختمېږو، دا لا څرنګه نظام دی. هر پښتون د و غلام دی، هر پښتون د و غلام دی، هر پښتون د و غلام دی. خاموشي شوه راکلنګه اخر شور یې را پیدا که چې په سترې مې له خولې ځي داسې اور یې را پیدا که د نفاق وینه مو خوري نور، ورځ تر بلې را نړېږئ د شعور نظر متت دی په رڼا ورځ را غورځېږئ، د شعور نظر متت دی په رڼا ورځ را غورځېږئ. یو منزل او یوه لار شئ، یو منزل او یوه لار شئ، یو گفتار او یو کردار شئ، د یو بل ګریوان را ټول کئ، د یو ستنه بل ګریوان شي، کني زما باچا خان ته، کني زما میرویس خان ته، کني زما ابدالي ته، کني زما میرویس خان ته، حال به وایم هغه ته، کني زما بیټ نیکه ته چې پښتون لاړه تباه شو، نه د دین نه د دنیا شو، د باقر روسۍ پیغام دی، هر پښتون د و غلام دی. هر پښتون د و غلام دی. خاموشي شوه راکلنګه اخر شور یې را پیدا که چې بسرې مې له خولې ځي داسې اور یې را پیدا که، چې بسرې مې له خولې ځي داسې اور یې را پیدا که، د نفاق وینه مو خوري نور، ورځ تر بلې را نړېږئ د شعور نظر متت دی په رڼا ورځ را غورځېږئ. یو منزل او یوه لار شئ، یو خوله او یو اظهار شئ، د یو بل ګریوان را ټول کئ، د یو ستنه د بل تار شئ، کني زما باچا خان ته، کني زما میرویس خان ته، کني زما ابدالي ته، کني زما خوشحال خان ته، حال به وایم هغه ته، کني زما بیټ نیکه ته چې پښتون لاړه تباه شو، نه د دین نه د دنیا شو، چې پښتون لاړه تباه شو، نه د دین نه د دنیا شو، د باقر روسۍ پیغام دی، هر پښتون د وخت غلام دی.
ډېره زیاته مننه